بسم الله الرحمن الرحیم رازو جاوا تا تیر سو کلاسونو کې مونږه د جاوا انټروډکشن د هغې کریکٹرسټک او یو څه اگزامپلز مو حل کړی وو. اوس به رازو فردر مخ وړاندې باندې باندې ورځو چې په هغې کې مونږه پریکټیکل اگزامپلز حل کوو. آی ډي مې درته مخکې ویلی وو چې دا د نسبین آی ډي ده. کله چې تاسو جاوا کې کار کوئ نو دغه آی ډي به تاسو ټول څنګه د دې لپاره انسټالوئ. ټیک ده، آی ډي تیار ما سره انسټال د دلته ټاسک بار باندې پرته ده او پنګه تیار. صحیح ده، نو زه به راشم دې نه او زمونږ استاد چې کوم پروجیکټ دی او پروجیکټ ما اخیستې جاوا انډرسکور فور په نوم باندې. ټیک ده، جاوا انډرسکور فور ته به راشم، دلته به د پلس علامې باندې کلیک وکړم او دلته به سورس ته راشم. جاوا پور ته راشه، دې جاوا پور باندې رایټ کلیک وکړه او دلته نه سمپل لیف ته راشه. ځان سره څه والا؟ جاوا کلاس والا. کلاس پر مثال ما واخیست څه په نوم باندې، رن انډرسکور څه په نوم باندې، ټایم په نوم باندې. یا پر دې مثال مو زه غواړم چې د څلورو پنځو شپږو مضامینو نمرې چې هغه کریډیټ سیستم هم ولري، زه ورته په رن ټایم کې د کیبورډ نه پر دې مثال ما ته څوک وایي چې داسې یو مثال ولیکه جاوا کې. کله چې د کیبورډ نه پر دې مثال تا ته ووایي چې د جاوا د پاره مارکس انټر کا، ته پر دې مثال د جاوا د پاره 50 مارک انټر کې او بیا درته ووایي چې د دې د پاره د کریډیټونو مجموعه هم انټر کا او لاسټ اخره کې د دې ته ایوریج راوباسه، د دې ټوټل راوباسه او ور سره خوا کې د دې څه شی راوباسه، پرسنټیج راوباسه. داسې یو اگزامپل به مونږ حل کوو. مخکې مې خبره ته کړې وګوره، هغه کوم پیکج چې مونږ په کوم نوم باندې جوړ کړی ده، هماغه د پیکج د جاوا انډرسکور فور په نوم باندې پبلک کلاس کلاس ته ما اوس څه نوم ورکړ؟ رن ټایم. هماغه مې واخیسته. دا کمنټ ساده ده، دا به هم څنګه دې ځای نه ختمه کړم. که ستاسو په یاد پاتې اوس دي کې پبلک سټاټیک وایټ مین سټرینګ ار نه لیکلای کنه، نو ته بس چا په دې باندې کې ځان سره چې پبلک او بیا سټاټیک او دا دا کې دیشي تا ته سر درد پیدا شي، مشکل لره پیدا شي دیگه. نو بیا دا سی وګه ګوره، پی ایس وی ایم څه شي؟ پی ایس وی ایم کنټرول داس کې سپار دباو کا، نو ګوره په خپل غوري غل شو چې پبلک سټاټیک وایټ مین سټرینګ ار او دې ځان دا انټر کا، نو ګوره د دې کوډ څنګه دا سم شارټ کټ ترې یې ساده کوډ تا و شو. صحیح ده، کته چرته وای چې په سٹارټ دوه رقمه پروګرامونه مونږه ځلې یو ته وای سٹارټک یو ته وای ډاینامیک. سٹارټک هغه پروګرام دا چې داغه قیمت امدل ته هر سم مونږ ورته ورکو او بیا مونږ ایوریج راو بس. او ډاینامیک هغه دا کله چې زمونږ دا پروګرام رن شي، کنسول ته مونږ داخل شو، بیا د کنسول د لارې مونږ تاسو ورته ویلیو ورکو، بیا هغه تاسو مونږ لري هغه ته بیا ډاینامیک والی. اوس پر دې مثال زرا نه ما انټیجر می ډیټا ټایپ واخیست او په دې کې ما پر دې مثال ویریبل ځان سره واخیست. سبجیکټ دی پر دې مثال ما سره د ویریبل په نوم باندې جاوا په نوم باندې یو ویریبل واخیست او دې سره خو کې پر دې مثال د ډیټا بیس په نوم باندې ما ځان سره بل ویریبل واخیست او دې نور څه پر دې مثال د انګلیش په نوم باندې ځان سره ما بل سبجیکټ کنه از ویریبل ما ځان سره واخیست او دې سره خو کې د اسلامیاتو جما سره کوم بل تدام واخیست او بل کوم مضمون لري د سیمستر کې تاسو مت بس پر دې مثال دا مزامین مازان سره واخیستل. دغه حالت ته اوس چې ما دا کوم لیکل دا دغه د سونو مغلی دې د سونو مغلی دې د سونو مغلی چې دا ډیکلریشن وایي دې ته ډیکلریشن وایي، یعنی یوازې دا ویریبل ما ځان سره ډیکلیئر کړل ګوره، اوس پورې ما دا انیشلایز کړی نه دی. اوس تاسو کوم وګوره، جاوا مې ځان سره اخیستل دا ما ویل نمبر یا سن نسو اتا بیا. ٹھیک ده، دلته اوس دا ګوره ما ځان سره ډیفاین یا ډیکلیئر کړ انشلایز مده بل مې ځان سره ساخته دا ډیټا بیس مې خسته کنه ډیټا بیس ته مې څه شي اساین کړ پر مثال او بیا نه مې ځان اساین کړ. ٹھیک ده، او دې سره خو کې بل انګلیش ته ما سره کنه انګلیش ته راغلم انګلیش صحیح ده، او دې سره راغلم پر مثال دې مې څو نمبر اساین کړ اتیا نمبر. ٹھیک ده، او دې سره خو کې بل ما سره اسلامیات دي دې مې څو نمبر اساین کړ نوې نمبر. ٹھیک ده، او لاست ون ما سره مې دا دې لپاره مثال درا ما دې ته نه هاتیا نمبر اسایم. صحیح ده، مې سپیلینګ کې مشکل ده، حتی به غلط کړی ده ایم باید مونږ وکړو. صحیح ده، خوش نو اوس ګور ما سره دا ویریبل دا څنګه شو انشلای شو. صحیح ده، اوس که ته چیرته وغواړې د دې سمیشن پیدا کوې او یا د دې ټوټل او یا د دې یونیټ څنګه ځان سره پیدا کوې، نو خو سیمپل طریقه ده. اوس چې زه وغواړم د دې سمیشن ځان سره پیدا کوم، نو د سم په نوم باندې به ځان سره زه یو ویریبل داخل کړم کنه. صحیح ده کنه، را به شم د سم په نوم باندې به ځان سره ویریبل وهم. صحیح ده، او دلته به د کامې علامه ولګم چې دواړه ویریبل ما باندې فرق وشي. نو چې سم زه پیدا کوم څنګه کوم، بس سیمپل ځان سره د سم لګم او دې له څه شي اسایل کوم جاوا پلس څه ده ډیټا بیس ده کنه پلس انګلیش، او دې سره خو کې پلس بل څه ده اسلامیات.
او دسترخوان کې پلس مت صحیح شو دا مې ځان سره سم اوس کې واسه دې سم واسه وګوره ځان سره سیستم ډاټا او ډاټ پرنټل شارټ کټ طریقه دا دا ګوره ځان سره ولیکې صحیح سیستم ډاټا او ډاټ پرنټل او دلته څه ولیکه ځان ته څه پرنټ کړه بس اس یو ام سم او ال شیفت اف سره زموږ کوډ برابر شو کنټرول اس کا شیفت اف 6 سره دا کوډ ور سره اتر کی نو ګوره مال جواب راګو سو سوي جوړه سادو سو وړي نه شو نو مړه دي یو دوا سري سادو پینځه بس نو مړه راځي نو صحیح ده اوس که زه چیرته دی ایوریج واسه ما نو بیا به ګوره د ایوریج د پاره وزن سره دلته ساغله ما یا ویریبل وزن سره خلما ای ویجی کوم باندې پیسلا او کامی علامه بر مثال ته ولا کول ټیک دا اوس چې ایوریج ځان سره وبا سم نو دا واز اول برا شم ته بول کوم چې ای ویجی مساوي کی ایوریج چې موږ وبا وسنګ کوو سم به بشا باندې تقسیم کوم سم رب مزامینی ما سره پینځه دي کنه پینځه دي او پینځو باندې دا ځان سره څنګه کا تقسیم کا او بیا سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرنټ نو دا ویریګا دلته راشه ځان سره سوري کوو ځان سره ای ویجی ځان سره پرنټ کا او دلته الټ اف شفت اف سره کوډ برابر کنټرول اس او بیا شفت اف 6 سره دا کوډ دی ځان رنګا نو ستا پرسنټیج شو شو نو اوس دی د دې خو بدل نه دا سره اوس یو څه شیدا یو بدل شیدا زه غواړم چې دې سره د خوا کې میسج هم راشي نو بیا دا سه وګ غواړم دلته راشه دا د سم کلمه دی ځنه ختم کړي ته دوه قوسونو ما بین کې انتر ته میسج ورګه او ته ولي چې دا سمیشن اف یور مارکس اس مساوي کا او بیا قوس نه د باندې د سره کنکټینیټ کا یعنی یو ځای کې ور سره یعنی دا میسج دی هم راشي او دا چې څومره نمرې راتلې دا هم راشي همداسې ایوریج سره خو کوم داسې شل وکا ته تراشه اے او ته ولیکه چې یور مارکس ایوریج اس مساوي او دې سره خو کې سکن کټنیټ کا ای وی جی ال شفت اف اباو کا او کنټرول اس کا شفت اف 6 سره داران کا طاله سو وا یور سمیشن خاصه وای د سمیشن اف یور مارک اس 407 او یور مارکس ایوریج اس 81 دا ګور په کومه طریقه باندې وا دا په سټاتیک طریقه باندې وا که په سټاتیک طریقه کې هم دلته تا د کریډیټ نو مګ ضرورت پیښ شو نو بیا داسې یو ګورا جاوا دا سلور کریډیټ دا نو راشه زر پیل دا وزرا سو سلور ډیټابیس دا دلته راشه د سره خو کې زر کا سو زر کا وزرا سلور انګلیش دا دلته راشه دوه کریډیټ دا د سره زر کا سو توا اسلامیات دیو کریډیټ دا ضرورت نشته ریاضی دا پر مثال سو کریډیټ دا سلور کریډیټ دا سلور سره زر کا اوس ګورا سلور او سلور اته اته او دوه لاس لس او یو یو لس یو لس او سلور پنځه لس نو اوس بدا په سو تقسیمه پنځه لس باندې ه ال شفت اف کنټرول اس او شفت اف 6 سره دباو کا نو اوس وګ استا پرسنټي سو شو ها بیا شو څه کدل ته باز ذکر نو کې تا کریډیټ نو ډیر دی نو مری تا کم وړي دي باز کریډیټ نو کم دی نو مری تا ډیر وړي دي نو په هغه اساس باندې استا کریډیټ سیستم څنګه برابر دی دا کومه طریقه وا سټیټیک طریقه وا اوس که چیرته موږ غواړو چې په ډاینامیک طریقې باندې موږ دغه کار څنګه د حل کوو دا غي د پاره څنګه کار کوم د دې ضرورت اوس نشته دا دا مکمل زده سره ختم ده که زه بران ټایم کې بدی د پاره څنګه دا ویلیو را لګم صحیح ده او دا سم هم دې ځای ختموم صحیح ده دا مکمل څه ختموم دې ځای ٹھیک شه یوازې ګورم ما ځان سره ویری بلې اخیسته ٹھیک ده بل کوم کار څنګه نه کړای یو کلاس مې اوس مې خراب ولا سره صحیح شه ال شفت اف سره اوس د دې لپاره موږ یو کلاس نه استفاده کوو چې هغه تاسو نه مخلي هغه ته وایي سکینر کلاس تاسو نه مخلي سکینر کلاس سکینر سکینر صحیح ده ګوره چې کله دا سکینر ما واخیست ما سره یو پیکج امپورټ شو امپورټ جاوا په نوم باندې یو پیکج دا د دې په داخل کې د یوټیل په نوم باندې یو سب پیکج دا او دې په داخل کې د سکینر څنګه تا کلاس دا سکینر دا هغه کلاس دا چې دې په مرسته باندې موږ کولای شو چې د دې په مرسته باندې موږ کولای شو پران ټایم کې څنګه د ویلیو واخلو د دې لپاره موږ څه شی جوړو وسوره راځي بد دې لپاره ولې یو ابجیکټ جوړوي ابجیکټ ته هر یو نوم ورکوي شي زرا نه پر مثال ما دې ابجیکټ نوم ورکو او پیږي دې ته اساین کس نیو کلاس د نیو په مرسته باندې دا ویلیو د ابجیکټ ته راځي نیو سکینر بزانس راو لیکي او چې کله د سکینر ولې کو د دې داخل ته راشي او ته وایي کې سیستم ډاټ ان د دې نه په استفاده سره موږ کولای شو چې پران ټایپ کې موږ ویلیو څنګه دی ابجیکټ ته استفاده اسای کو او دغه نیو د کلاس په مرسته باندې اوس موږ کولای شو څنګه دا ویلیو دي تاسو
زدا سګو مګورا یو می سدل ته شو کوم ځانتا سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرنټلین اور ته وایم چې انټر کا څه مارکس فار جاوا ته جاوا د بار څنګه د مارکس داخل کا اوس بدل تر راځي څنګه واخلي ګوره جاوا تاسو څنګه څه شي څنګه د دې ابجیکټ پمرست باندې وستان نمبر د جاوا ویریبل څنګه دا اسان کی جاوا مساوي جا سره او بي جي ډاټ نیکسټ آئی این ٹی انٹیجر ڈیٹا ٹائپ میں کھینچتے کرنا کنٹرول ایس کر صحیح شو نہ اس بدتی میسج پر مرسته باندې بعد دا میسج بتا در کہ جاوا د پارا نمبر اسه کا ددی ابجیکٹ او ددی ڈاٹ نیکسٹ آئی این ٹی پر مرسته باندې بعد دا نمبر چاته اسه چې دغه جاوا ویریبل ددا بسنګ اسان سات اسه کر کی کنٹرول ایس کا شفٹ سره ایف 6 دباو کا تو اس تو وتا لسو وای وای انٹر مارکس فار جاوا راغله نوی نمبر دې وتا اسه کې نګور نوې نمرې څنګه دا ریسه سره ایکسپټ پرستا اوس کته چې ته وایې دا به ته ځان ته شو کې دا نمرې اسان شي دي کنه دي اسان شي نو بیا تاسو وګورې چې بیا دا جاوا ویریبل ځان سره به ته شو کا سس څنګه شو کې پر مثال راغلی چې یو ہے انټرډ انټرډ بس یو انټرډ تا انټر کړی دي صحیح ده او دل تر راشه دې سره کنکټینیټ بیا ست کنکټینیټ کوو سره جاوا انتا دې جاوا د پارا سې انټر کړی هغه بتا دا به تاسو شي شفټ اف 6 دباو کا پورا انټر مارکس پر جاوا سره نه معنا هتي انټر کړ نو ماته وا یو انټر سو حاجه یعنی پران ټن مور مون دی یو مضمون د پارا څنګه دا نمرې واخستلې دا څه کوم وګوره کا چې تا دې نه ختموم څه دې نه کاپیا نه خلک وره ښکاری دا یو سیستم کلاس روټ سکینر کلاس روټ بس نو ضرورت نشته کنټرول سی کا دلته راشه ګوره بیا کنټرول وی بیا کنٹرول وی بیا کنٹرول وی پینځم ځامن دی یو څو بیا کنٹرول وی ٹھیک شو اول لپاره مې جاوا د پاره نمبر واخله جاوا ته مې سنډه دوم سما څه شه دا ډیټا بیس دا نو دا بلا شمه ستو پاره مې ډیټا بیس صحیح شو او تل ته بده جواب ونو باندې اوس اثر کوم مې بل واخله ما ډیټا بیس بالکل بس پلین کې ایرر نه راوځي سره کوم مشکل ته لیکل یو ریبل هغه بل طریقې دي چې کوم مشکل نه سر څنګه نه کې او دا بل چې موږ سره کوم دا د انګلیش تک نه نو را بشه ته وزن سره سره ټایپ انګلیش انګلیش ته ټایپ کو او دلته به دا جواب دي چې نه ختم کې په دې پځای باندې بس دا سره ټایپ کې انګلیش دا دې ټایپ کو او دلته بل چې موږ سره کوم دا هغه مت سشه د اسلامیت تک نه نو را بشه ته اسلامیت سره ټایپ کې ٹھیک دا او دلته به کوم نمبر دا اسه کې اسلامیت کوم چې تا پاس ویریبل اخیسته دا ٹھیک شو او بیا لاست ون څه شیدا سما هغه مې تا کنه نو بیا راشه ته ځه سه ولګه مې دی ولګه او د کوشش بګو چې دغه نو مو پاس پرې بل بالکل یو شی که یو هر پیم غلط لاله ورو کې غټ بیا بس نه مشکل بوي ال شفټ ته تاسو نه خپل برابر شو اوس په پرم ټایم کې مان د ټول د پارا ګورو ویل داخلي نو مال ګورو وای چې انټر مارکس فار جاوا زراله ما تا وی انټر کړل بیا ته وای چې انټر مارکس فار ډیټا بیس زراله ما دی لپاره نه وی انټر کړل انټر مارکس فار انګلیش زراله ما نه هاتی انټر کړل او دلته انټر مارک فار اسلامیات نوی او انټر مارک فار میت هم نوی وګورم ما ټول ویلیو ورکست کړم اوس غواړم چې دې سمیشن څنګه ځان پیدا کړم او رن ټایم کوزه لګیا ویلیو ورته ورکوم سم په نوم باندې ګورم ما ځان سره ویریبل اخیستې دا کستم نه داسې وکا ټوټل نمبر ورکا څه شي ټوټل ٹھیک شو اوس چې ټوټل ځان پیدا کوم ما څنګه به کوم ما دې ځنه بروس کولا شم صحیح دا داسې وایم چې ټوټل ویریبل مساوي ټوټل څه شي ته ورګه ګور چې څومره مزامین ته پاس دیګری دي هغه به ټوټل ته ولګي تاسو کوم ما یې ځان سره سیمپل کاپی اخلم ما کنټرول سی او دلته راشه ټوټل څنګه دا اسان کنټرول وی او دا د کامیا علامه لري کوا په ځای باندې څه شي ریپلیس کوا پلس علامه دا د کامیا علامه دا ختمه کا پلس علامه راولا او دلته را دا ختمه کا پلس او دې سره خو کې بل شي باندې یو د امیت باندې ور سره څنګه کا پلس کما دا راشه ما ٹھیک شو او دلته بس څه ولګو ما ټوټل او ټوټل ځان ته شو کوي بیا راشه د دې لپاره میسج ورکا اے سور دا کما یور ٹوٹل مارکس از مساوی او دې سره کنټینټ کس ٹوٹل انټلیجنس کیم ګور راځي کنټرول سس پس پر دبا کو بس پر پدې راځي کنټرول اس کا او دې نه شفټ سره اف 6 باندې دارن کا انټر مارکس پر جاوا سو اتایا انټر مارک پر ډیټا بیس هم اتایا انټر مارکس پر انګلیش نوی آو انټر مارکس پر اسلامیات نه اتیا انټر مارکس پر میت دا سشه سو وش پته نو ګور ماته وای شي یو ټوٹل مارکس از 402 اوس کا ټوټل پیدا کوي هم دا د دې څنګه دا ام داسې په طریقه دا ټوټل مې پیدا کوم او د سره خو کې ایوریج پیدا کوم کنه نو بیا راشه ځان سره سوالګا ای وی جی ځان سره ولګا او ټوټل د څه شي راغلی ګور ټوټل
اگر ڈیوائیڈ کا پسو بانی ڈیوائیڈ کا وہ پینزو مزامین دی پینزو بانی ڈیوائیڈ کا اور بیا راش شیلتا سسٹم ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹلین اور تولی کا چھ یور ایوریج از مساوی دیتا سائن کا سشے اس را کنکٹنیٹ کا ایوی جی پنم بایا چکو میرے بل مازان سرانے دے اور آئل شیفٹ ایف سر برابر کنٹرول اس شیفٹ ایف سکس سر دا کوڈ رن کا آراش مہاتیا آتاتیا او بل واویا او بل اتاویا او دیس رخوا کی نوی نو اسو گو رہی ور ٹوٹل مارکس دوم را او پرسنٹیج سنگا شو دوم را شو صحیح دا او اس کا تچیر دو گوال چننا پر رنگ ٹائم کی زدی تک کریڈیٹ نو مسائن کما او دا غیب امرس دوائیں دہار کار بیا سنگا دا وشی نو بیا بگو را سنگا چل کے دہار مضمون دا پارا جاوا دا کانا دل دا براش زانس را بولی کی جی سی آر پر مثال یا ویریبل میں زانس را بولی جاوا کریڈیٹ نا جاوا کریڈنا ڈیٹا بیس دا پتہ مثال نورا بشے نو تب اسول کے ڈی سی آر یعنی ڈیٹا بیس کریڈنا او انگلش دا پتہ مثال راش زان سوری کا سچ ای سی آر دا انگلش کریڈنا او دس طرح کہ اسلامیات دا نورا ش گو دا سچ زان سرا ٹائپ کا ای سی آر یعنی اسلامیات دا کریڈنا او بیا مت کنا راش زان سوری کا ایم سی آر دا ڈول زان سرا ٹائپ لگا لگا سنگ چ اوست دغلتا د دې مضمون د پاره سشه اسان کوي دا نمبر یې اسائن کوي دا سی به کریټ نوم څنګه د دې د پات اسائن کوي سکندر کلاس د اخیستې دا تر هغه دې جاوا د پات څنګه د کریټ نا نمبر یې اسائن دی نو د دې د روستو به تراشه دلته به سو ځان سره ولګي او ځل بیا به ځان سره ټایپ کوي چې د جاوا د پات سره شي اسائن کا کریټ نا هم اسائن کا سو اسائن کا کریټ نا اسائن کا نو بیا راشه د سی ولګي د ګور سیستم ډاٹ آؤٹ ډاٹ پرنٹلن دا دې ولګاو پر دې مثال ته ولګي چې انټر کا سشه انټر کا enter credit for java la credit spelling sahi da galat ta kachar lagam khair da no bya barashi e sab variable da ba asan ki gcr ta kan mura gcr dit asan ka sashe obj object tayar jod lama sama dot next int asan shu alt shift f tara code barabar ka no us bayo message ta da ki java da para sashe asan ka نمبر کنا بل بر دوه جاوا د پارا کریټ نا دا کار پتا سو ته ټول د پارا څنګه د وګي د دې نه دا یو مضمون د پارا ما کوټ شو ټیک دا دا څه کوم دا کوټ د دې نه کاپی کوم او هر یو ته پیسټ کوم کنټرول سی لاندې دا بار کړه کنا دلته راځم دا کنټرول وی الټ شفټ ایکس سره کوټ برابر کو او دلته راځم چې انټر کریټ پارس شه پار ډیټا بیس ډیټا بیس د پارا کریټ نا ګور ډیټا بیس او دا چاته څنګه ڈی سی آر ته څنګه کنا ڈیٹابیس کریٹ نو ماسن نمبر کرے ڈی سی آر دلتا راشا کنٹرول وی او ال شفٹ ایف سرا کوڈ برابر کا دا دا سچ دا پادا دا دا انگلش دا پادا کنا تو بیا راشا سچ اور تولی کا انٹر کریڈٹ فار انگلش صحیح شو او دلتا راشا سچ دا تولی کا ای سی آر صحیح دا دا مشو دینا روستو دی بر کتا آزم کنا کنٹرول وی دلتا بم کوڈ پیسٹ کما او دلتا براشا دا سچ دا اسلامیات دی کنا ضرورت نشته اسلامیات ته ٹھیک ده او دلته راشه کنټرول وی الټ شفټ ایف خیر دا ویریبل میں اخیستې مشکل نشته دا داس چې دا انټر کریډټ پر میت دا کنه میت او دلته راشه ما ایم سی آر پورې هم سر ایم سی آر صحیح اوس دا کار ما وښ اوس کله چې ټوټل راو باسه ما نو اوس د دې ضرورت نشته دا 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 صحیح ده اوس بس شې لیکم ځان سره چې مضمون بلی کما خو هغه سره خو کې باغه د کریډیټ نو ته دا یا خو تاسو کوښ تاسو کچې ته تاسو پر مثال معلوم وي صحیح ده خو هغه د کریډیټ نو ته دا وایي چې شل یا لاس یا دیش او که ته معلوم نه وي نو بیا بس څنګه کوي کله چې ته ټوټل راو باسه صحیح ده تاسو وګورئ دا زما څه ده جاوا ده کنه جاوا صحیح ده زر دې څه شي جی سی آر کنه جی سی آر صحیح ده اے بیا دې سره پلس بیا څه ده ما سره ډیټا بیس ته کنه ګورلی او کوم بایتل ته ایرر موجود نه وي زر دې څه شي ڈی سی آر کنه ڈی سی آر او بیا دې سره خو کې جمع قبل څه ده ما سره پاس بل انګلیش ته انګلیش زر دې څه شي ای سی آر کنه ای سی آر او دې سره خو کې بیا اسلامیات ته کنه او دې سره خو کې بل څه ده مونږ سره
مت ده کنه ام اي تي اچ ضرب شي ضرب ام سي ار خو یو خبر یا صد ده لغلی څنګه او دا بیل او انګلیش په بازار په دې کې او دې په دې مشهسته انګلیش تر صحیح شو ټوټل چې راو باس انداز څنګه کا دا صحیح شو اوس بس موږ ټوټل څنګه په دې طریقې سره وېستل کی بس بیا په یوازې په ایوریج کې موږ بریا سړي باندې څنګه تقسیم خو یو خبره ځان سره ساتي تاسو وګورئ دا ټوټل د قوس کې وځي څه کې قوس کې څنګه دا د ریاضي هغه د پخت څه جمع عملیا نه دا ګوره کا صحیح شو دا وشو او شفت سره اف 6 دباو کو ځان سره نوراشه انټر مارکس پر جاوا نوی انټر مارکس پر جاوا گریڈ نه انټر کنه سلو څو گریڈ ده سلو صحیح ده انټر مارکس پر ډیټابیس د پاره نه اتیا گریڈ نه سودی سلو دی انټر مارکس پر انګلیش د پاره نوی گریڈ نه سودی دوه دی ګورا انټر مارکس پر اسلامیات سودی پر مثال سل او گریڈ خو نشته کنه انټر مارکس پر مت د مت د پاره اتا ویا او بیا ما ته انټر گریډ پر مت زرا ما سلو گریډ نه نو د نمبر 2 سره مچ سورالي ډیر لا سواتراله ګورا د گریډ به ستاپ باندې او ایوریج څنګه شو 2.5 تورې ته وري ځکه چې ما بیرته د 2 مې تقسیم کړې کنه چې ته وایې د دې ایوریج راو باسه بیرته ودا څه شي کې جی سی آر د سره خوا کې بل ڈی سی آر بل ای سی آر اسلامیات او ور سره خوا کې بل څه شي دا ایم سی آر په دې باندې وسنګ دا ځان سره ټول تقسیم کړي چې اصل راغلي کوسونه کې به ونی سي هغه نو ورستو بیا تاسو څنګه دا پرفیکټ ایوریج راو زی دا کار به تاسو په خپل باندې وري ان اف پر ټوډه نیکسٹ کلاس لپاره به انشاءالله پر در مخ وړاندې باندې به